Leuko. Haji, I'll tell you about the Mukhadar Kamauzu Billahim and Shaitan Rajim, Bismillah Rahman Rahim, Malgaro, Data Suvine Dashe Bay, Zabi Heap of Pel Plarani Tatobe, Lilonaki Walarima, Bia Sert Gulabad, Nawazabad, Kamchizama, the Plar Nika Haurada, Zachisunga, Parunde Islamabad, Narora Sedama, Nuzama Masharano, Zamadir Tod Harkaleuko, Bedir Hoshalomo, Aubiadu Patera Terra, Stayana Kawala, the Mirpur Royals, چاغوزو ریجنل برند امبیسیڈر ټاکلېما او خدای دیو کې چې داغو په دغه پوره هیلو باندې ز پوراو خې جما او میرپور رایلز چې داغو اونر هم زما د دغه ځل شانګلې د خاورې دی چرته چې د کولې مزدوران دي چرته چې غربت دی چرته چې بهالي ده منګا یو شوري حس کو چې د میرپور رایلز دغه پوړې منګا دې ته را جوړ کو چې منګا د پوره شانګلې مجموعي تقدیر بدل کو د دې ځنه ټیلنٹ هانټینګ کو او بیا په 13 کشمیر پریمیر لیگ کې زمنګ رزل شانګلې یو ځوان هم منګه منتخب کړی دی د میرپور رایلز نه نو د دې ټول هرڅ په شابان دی زمنګ مدادادا چې څنګه د پښتني سیمه د دې چاپرچل او بیا د پښتون کمیونټي په خړول باندې نمائندګي وکړو زمونه کومه د ګلالا د ولیدا د بنگلیدا د شهیدا بلدادا کولې خان دا ټول مشران را غونډ شوی دی او دوی وې چې نن منګه تدیو امبیسیڈر ټاکلې نو دا مونږه سلیبریټ کوو وړاونی دستور ده ګلالا زمونږه فیملی مشر دی په خپل باندې د خیبر پښتونخوا بار کونسل چیرمن ایگزیکټیو هم پاتې دی او د وکالت په شوبه کې ډېره حالي ځلې کوي نو ګلالا با تاسو سره سلام کرام وکړي جی ګلالا بسم الله الرحمن الرحیم دی وخت کې زه د خپل ټول خاندان د طرف نه د خپل کلی د طرف نه د شانګلې د طرف نه بل خصوص او د خیبر پښتونخوا د طرف نه بلموم پریمیر لیگ انتهایی مشکور ما چې هغه زمونږه یو کشر جناب افسر افغان چې دی هغه د پریمیر لیگ د خیبر پښتونخوا امبیسیډر ټاکلی دی زه هغه ته هم مبارک باد ورکوم زه افسر افغان ته هم مبارک باد ورکوم او یقینا دا موخه زمونږ د خاندان لپاره یوازې د خوشحالۍ نه ده بلکې دا زمونږ د ټور خیبر پښتونخوا د لپاره د خوشحالۍ ده چې هغه زمونږ یو کشر په دې عام هوده باندې اغستې دي زما تمه ده زما هیله ده چې دی به دا کار چې دی نو په ډېره ښه طریقه خپل سرته رسوي او یقینا موږ ټول خاندان او ټول خلک او د کی پی کی ټول خلک د دنه ډیر خوشاله یو چې د په هر ستړي کې په هر غم کې په هر خوشاله کې خامخا خپل وطن ته خپل علاقې ته ځان رسي زه یو ځل بیا د ټول شکریا ده کوم چې هغه زمون سره په دې تقریب کې شرکت وکړو ډیر مننه خوشاله شي خوشاله اوسې ډیر ځه تمنا کوم زمون سره ډیر محترم ولیدا هم ولر دي پلند ټکو کې با ولیدا هم خپل را اظهار وکړي جی ولی اللہ الرحمن الرحیم خپل ټول د لونه د شانډې د طرف دا افضل افغان د پم امبیسیډر جوړ دو باندې ډېر ډېر مبارکي وي خوشاله اوسې ډېر مننه خوشاله راکې تو عزو منتشا و تو ذلو منتشا